Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu Alaikum Grano Malgoro. MR Pakistan Learning Channel. Another informative video sir Rabia Raglu. Pa Microsoft Excel ki Vlookup examples. Vlookup chikum functions they nan pagi bande khabara kahu. Da mun sara yo rough data da yo table le. ठीक छू जी सर्चिंग VLOOKUP सिंगे कीगी VLOOKUप मतलब दी V मतलब दी वर्टिकल लेकिन कॉलम वाइज बतासो मतलब सर्चिंग कवे तासो जे कम खपला डेटा गोरे कना VLOOKUप पत्रू माने नो वर्टिकल सिंगे दी कॉलम ची ना हम वर्टिकल वी रोज ची नो हॉरिजॉन्टल वी नो देखिए द हॉरिजॉन्टल सो कंसर्न निश्ता द हॉरिजॉन्टल लुकअप द पारा H लुकअप फार्मूला बिया दा बिया ठीक छू जी खुदन मुंग पर VLOOKUप माने खबर कहू दल तराजू डेमो था द दी टेबल ना द कोड एम्प्लॉय नेम प्रमोशन ईयर और सैलरी दा मुंग गस्ती जमुंग सरा दादी ची मतलब मुंग स सर्च को मुंग सरा बा स हिंट स सिग्नल्स मुंग सरा दमख के न पराती भी अब असी लगा से फॉर एग्जांपल कोड जमा सर दल तपरोत तिचरा 103 दा कोड दे दा तसली जे क्यों करे कन पदे डेटा की या पदे टेबल की हुजुम मख के उस दा गोर मा लुकअप कोम पदे 103 बांधे چې زما سره 103 باندې امپلوي نیم د سری د پروموشن ایئر کم یو دی او د سیلری سمره ده ٹھیک شو نو دا یاد وساتئ چې څنګه مو خبر وکړای چې دا ورټیکل مونږ ته ريزلټ راکې تاسو ته ما تاسو ته پوي دا لپاره دا کالم 1 2 3 4 5 دا ځکه منشن کړم ني چې په کالم 1 کې زموږ سره کوډز دي په 2 کې امپلوي نیمز دي په 3 کې پروموشن ایئر دي په 4 کې ډیزګنیشنز دي او په 5 کې سیلریز دي اوس دلته ګوره دا ما سره راغلی چې کوډ 103 دی خو د امپلوي نیم څه کې دي شنو زبر اعظم از ایکوال ټو تاسو ته پته لګي چې دا فارمولې مخ نه از ایکوال ټو یوز کو ساين او وی لوکاپ دا که تاسو ډبل کلیک اخلي او کدي کوم دغه نه د کیبورډ نه ټیب بٹن تاسو پرس کې تاسو ته اتوماتیکلی بای ډیفالت خپل راشي وذ اوپن پرنتھیسز اب بریکټ په سره کولوي ټیک شو جی اوس فارمولا باندې ځان پیګه بیسکس باندې وی لوکاپ کې بیا وی چې را لوکاپ ویلیو فرست وی لوکاپ ویلیو چې تاسو څه ګورئ سرچ د څه کوي نو زه ته چې لوکاپ ویلیو زما دارا ځکه په دې کوډینګ باندې سرچینګ کوم کنه دا کوډینګ دی دا کوډز دی په دې سرچینګ کوم زه ته چې دا زما لوکاپ ویلیو ده کوما ماستر تاسو ګورئ کنه لوکاپ ویلیو بیا کوما دې ته ګورئ دی ټولز ته ګورئ دا کوم چې هیلپینګ ټولز دي ټیبل اره ټیبل اره څه دا ویو تاسو به دا کمپلیټ چې تاسو سره څومره ټیبل وی یا څومره ډیټا وی دا غي سلیکشن به تاسو واخلې دا ټیبل اره شو ٹھیک شو ټیبل اره نه پس بیا چې کوم دی بیا کومه را اوکې بیا وی کولم انډیکس نمبر کولم انډیکس نمبر څه دا وی چې تاسو کم لوک اپ کوي کم سرچینګ کوي نو وی چې را هغه په کم کالم کې کیدی شي نو امپلوي نیم تاسو ګور امپلوي نیم دی چې په کالم 2 کې دا کالم 1 2 3 4 5 تاسو په دا پرمه تاسو منشن کړی دي نو که زه امپلوي نیم ګورم دا په کالم 2 کې دي پروموشن ایئر په 3 کې دي ډیزګنیشن 4 کې دي یا سیلری 5 کې ده نو چې کالم انډیکس نمبر کلم غواړي او زه لوک اپ د کم ویلیو کوم کم کوډ ګورم یا کم نوم ګورم دا غي کالم دغه منشن کوم دا غي چې کوم غ نیومر دي کم نمبرز دي دا کالم 2 دي دا دي کې دو منشن شو او بیا کوم ماسټر په ان کې څه وایي په ان کې بیا وایي چې را ټرو یا فالس په دې هم ځان پیږي ټرو هغه دا وایي کنه چې اپروکسیمیټ میچ غواړي تاسو یو اندازتن یو صحیح جواب غواړي ریلیټیو چې نږدې یو کلوز انسر درکو کنه فالس ایگزیکټ میچ مطلب ایکوریټ ریزلټ غواړي آلموست دلته کې هم ایکوریټ ریزلټ غواړو کنه چې د 101 یا د 103 چې کوم کوډز مونږ ورکړي دي دا غي لوک اپ کوو نو مال ایگزیکټ ریزلټ راکړو ایگزیکټ ریزلټ تاسو کله غواړئ بالکل ټو د پوینټ چې هغه کې څه دغه نی اندازه وغیرہ نه نو تاسو به د دینه زیرو ورکول شي د کیبورډ نه او که زیرو نو ورکوي تاسو سمپل چې کوم دینو فالس هم ورکول شي ټیک شو چې دوه اوکې دوه ريزلټ به صحیح راځي فالس او زیرو به صحیح راځي ټیک شو او دا به تاسو انټر کې چې څنګه مال تک انټر کړو ماته و چې په 103 باندې امپلوي نیم چې کوم دی نو ستا علي کوثر دی دا وګوره 103 باندې علي کوثر دی اټس اوکې اوس مخ کې راځو ها سو کتل کنه چې 103 کوډ باندې امپلوي نیم علي کوثر راغی اوس راځم پروموشن ایئر ګورم د دویخه زه بیا راشم وی لوک اپ چې کوم دی فنکشنز دی هغه باندې ځنه ډبل کلیک کما سلیکشن راغی بای ډیفالت پرنتس اوپننګ پوزیشن کې راغله
بیا همغه بیا فارموله ځان سره یاد وساتئ ښه همغه فنکشنز دي وایي چې لوک اپ ویلیو نو لوک اپ ویلیو زما دا ده ټیک شو بیا کوما بیا ټیبل ارې بیا غواړي نو ټیبل ارې چې ستاسو سره څومره ډیټا وي څومره کمپلیټ ټیبل وي अब تاسو سلیکشن ورکړئ بیا کوما بیا کولم انډیکس نمبر نو کولم انډیکس نمبر به خامخا تاسو چینج ورکړئ څنګه به چینج ورکړئ په دې ځای کې زه سرچینګ کوم د پروموشن ایئر نو په دې خپل ټیبل کې تاسو ګورئ پروموشن ایئر په سویم کالم کې دا فرست دا سیکنډ او دا تھرډ د دې نه به شروع کېږي ښه فرست ون سیکنډ ون اینډ تھرډ ون دا کالم 3 په لیکلی شوی دی منشن شوی دی نو کالم 3 لپاره کالم انډیکس کې دا 3 شو اوس کوما څنګه چې موږ خبر وکړو چې تاسو کله ایگزیکټ ریزلټ غواړئ چې په هغې کې مطلب څه اپروکسیمیشن نه وي څه اندازه تاسو نه غواړئ څه ریلیټیو نه غواړئ او تاسو بالکل ایگزیکټ ریزلټ غواړئ ایگزیکټ میچ غواړئ نو فالس او زیرو دواړه ورکولی شي دې کې ما زیرو ورکړه هغې کې مې فالس تاسو دواړه باندې پوه شئ او دا انټر نو ما ته څه وایي بهي صاحب په کوډ 103 باندې علي کوثر دی دا دی او د دې چې کوم پروموشن ایئر دی دا 2014 دی دا 2014 راغی ټیک شو جی بیا اوس ګورئ اوس سیلري ګورو is equal to وی لوک اپ بیا همغه سیم فارموله واغستې شوه ټیک شو بریکټ چې کوم دی کلو شو خپله باندې لوک اپ ویلیو کوم ده لوک اپ ویلیو زمونږ دا ده بیا کومه شوه بیا ټیبل ارې چې کوم دی نو بیا به تاسو ټیبل ارې بیا کمپلیټ سلیکشن به والي چې تاسو سره ډیټا وي بیا کومه شوه دې ځای کې بیا وګورئ کولم انډیکس نمبر بیا غواړي نو اوس سیلري په کوم کالم کې ده فرست سیکنډ تھرډ فورث او ففت په پنځم کالم کې ده نو دا 5 ایگزیکټ میک د پاره چې کوم دی نو کاما او بیا 0 او بیا انټر نو اوس وګورئ بهي صاحب دا د دې امپلوي چې کوم دی کمپلیټ ریزلټ دی دا 103 کوډ دی امپلوي نیم ته ما غوښت امپلوي نیم علي کوثر دی پروموشن ایئر ته ما غوښتو 2014 دی او سیلري ما غوښتې ده نو دا د سیلري ده 60,000 اوکې اوس دا یاد ساتئ که ځان ته مطلب نور مزید کار اسانوي نو تاسو ته په دې باندې ځان دا تاسو د ډیټا ویلیډیشن نه چې کوم دی ډراپ ډاون ولګوئ अब څنګه لګوئ تاسو فار ایگزامپل دې ځای کې ودرېدئ او بار بار تاسو مطلب اوس دې ځای نه نمبر یې ورکوئ کنه لږ اوس زه 107 अब انټر کوم نو ما سره به ریزلټ راځي چېرې 107 باندې ریاض روغان دی 2019 او 45,000 دی دا 107 دا ریزلټ دی دا ټیک شو نو اوس زه یو دغه شانتې زه ګورم زه بیا ورکوم چېرې 101 او بیا انټر کوم نو لږ به ګران وي نو که دا ډیټا تاسو سره ډېره زیات وي او تاسو مطلب نور سمارټلی تاسو راځئ په دې باندې نو دې ځای کې ودرېږئ دا ایکټیو سیټ واخلئ دې ډیټا ته راشئ د دې ډیټا ویلیډیشن نه راشئ د دې 11 نه چې کوم دی لیسټ واخلئ چې کله لیسټ واخلئ نو تاسو نه به سورس وغواړئ سورس دې ته وایي که نه بهي صاحب چې دا کوډ چې کوم دی که نه دا ورته کمپلیټ په دې سورس کې ورکړئ تاسو کوم اخلئ چې کوم سورس یې په هغې باندې سرچینګ کوئ چې په ډراپ ډاون کې تاسو ته منشن شي نو دا په سورس کې هم دا کمپلیټ ورته ورکړو ټیک شو چې دا اوکې شو نو په دې باندې دا څه ګوره دی فلټر ټایپ یو ډراپ ډاون راغلی دا څه ګورئ ښه زه 105 ریزلټ ګورم ډایرکټ په ویت سیکنډز ماته ریزلټ راځي 107 ګورم ماته به ریزلټ راځي سه زه فار ایگزامپل 109 ګورم نو ماته به ریزلټ راځي دا په ایکسل کې وی لوک اپ فنکشنز د دې نه بعد به موږ په نیکسټ ویډیو کې چې کوم دی نو ایچ لوک اپ کو هغه به تاسو ته هوریزنټل ریزلټ درکوي ها دا وی لوک اپ د ورټیکل لپاره ده نو کالم ورټیکل وي او چې هغه ایچ لوک اپ ته نو هغه به تاسو ته پته لګي چې روز چې کوم دي که نه هوریزنټل وي تاسو ته به هوریزنټل ریزلټ درکوي ډېره مننه ښه دعا بعد تاسو د څه زده کړي وي هغه نور ملګرو سره شیر کړئ الله حافظ د الله په امان السلام علیکم